بسم الله الرحمن الرحیم د امریکا د سول انستټیټوت وایډ افغانانستان کڑکچ او همغږي او منظم نړیوال جواب تارټیالری د امریکا د سول انسټیټیوټ په یو تازه راپور کې ویلي دي چې اسلامي امارات په تیر کال کې په تیرا比亚 په ورستي کې یو شمیر نسان غمون په پرتکړي چې پخد محل کې به د دوی حکومت واړتیا او کورنی یو واليتا ځانور وسوي د امریکا د سول انسټیټیوټ زیاته کړي د ملګرو ملتونو لخوا د 2000 درويشتم کال کې افغانستان ته بشري مرستو رسول لپاره غوښتل شوی بودی چې بلاد ډیر سننه نه تر 50 سننه پورې کای ماشی دغه انسټیټیوټ په راپور کې زیاته کړي چې اسلامي امارات باهت په پا خپل پالیسیو کې بدلون راولي او د مرستو په ویش کې د مرستندویو مؤسساتو زیاته پمړنه وکړي نو ډیري خلک تر برخه منشي سلام او وخت په خیر د نن شپه به په دې موضوع ته ځنګړې کړئ دا په بایس کې را سره شریک ملمنه هم شتون لري پر همدې موضوع باندې د حقوقي او سیاسي چارو کارپوک هغه لای قاضي اسلام الله مسلم صاحب او همدارنګه د دا اقتصادي چرو کارپو خاغلی عبدالجبر صفای صاحب او همدارنګه د دا ملی محور ګوند رهبری شوراغړی خاغلی محمود حنیف الکوزی د اسکیپ لکه زموږ سره عملتيا کوي درې وړ ملمنو ته په باس کې ډیر خره غلا سویم درنو ملمنو کې اجازه را کوي بحث بلې الکوزی صاحب سره پایله کوي الو <اهمت> کلسیاب سلام ډیر ښه راغلاس باسته د امریکا د سول انسټیټیو ویلی د افغانستان کړکی چاو همغږي او منظم نړیوال جواب ته ارټیلری په څه معنی بسم الله الرحمن الرحیم السلام تاسو درنو ملنوت مسلمان سپکو سپه په څنګه ټولو درنو قدمونو لیدونکو ته دغه یو ټینګ ټنګ د دوی سرانیسم مرکز د دوی د کم زمو ویني چې دی دا پزایدي دوی ام دا حقیقي حالات د افغانستاني ارزبي کړی دي او بیا خپل راپور وړاندې کوي دا په دې معنی لري چې دا فکر کوم چې یووازي یووازینه ټینګ ټنګ کوم نه دا فکر کوم یووازینه ادارم نه دا چې دا یو راپور وړاندې کوي د افغانستان حالات ته برخه خپل تشویش ورانګه کوي او د نړۍ خصوصا امریکا غرب او همدارنګه په افغانستان کې حاکم چروکه دي ته متوجي کوي چې بکمه دا غ تکلار تاسو خپل کړی دا تاسو سمزې ته نه رسید دا تاوانی نه اواز دی نه اواز تاسو خلکو لپاره بلکې تاسو د حکومت د بقا لپاره هم تاوانی دا نو دغه سي سډنې چې کیږي دغه حال هغه چې اورا پرونه جوړان کېږي چا روا کو ته پکې د لو کې ام پیوټا ول منفي خبرګون کي اک سلام الخير ښاړلې علا کو ځای زه ما سوال دا چې ډيري بهرنوي هيوادونو نړیوالو سازمانونو هم د افغانستان پر وضعیت باندې اندېښنه څرګنده کړې ده بشري سیاسي دواړه انزوایي خو دلیدې اما سوال دلته کې ګي دوی دا چې ډنه چې کړې ده چې منځم جواب تیا لري آی سیاسي جواب ده آی نظامي جواب ده فکر کوي بشري جواب ده کومک ده د حالرده فکه کله دې دوه هدف څه د حالته هالو باندې که چې دې افغانستان لپاره دوه یو به یو مشترکه تګلارې ولري چې د افغانستان د خلکو کوم ضرورتونه دي چې ورسره د <متحد> افغانستان اقتصادي لحاظه منځواته دي د خلک د مشکلاتو سره مخامخ کیږي د افغانستان د امنیت لپاره لحاظ نه کچېدلته یو باثبات حکومت وجود نه لري انو دلته د نور خاطر د تورسن د بيادر په لیدلو د هټوله کې دوی دغه راپور دنیاوالو ته هم وړاندې کوي چې تاسو به د افغانستان په موضوع کې تاسو به جديوسې دلته مسایل جدي دي تاسو ته به جدي پم لرنه او همدارنګه طالبان هم دې ته متوجي کوي چې دغه تګلار بنچتاس روانه ستې دا, دا تاسو اغزې ترسي چې تاسو د حکومت بقام ساتو خطر کې ده او همدارنګه تاسو ورس پورز دغه کم اقتصادي انجوا سیاسي انجوا تاسو نور مدیشو سر مخامخيږي او تاسو خپل تاسو کم مسولیت چې د حکومت تاسو د حکومت دا کوي د حکومت په په چوکاټ کې تاسو خپل حزب خلګو ته خدماتونه کې کارونه ودانې کې وظیفه ودانې کې نو دغه پالیسی او تګلارې شته چې خپل کړی داس نه واجد شې چې اساس خپل د افغانستان اقتصاد کمزورې کې بلکې اغه بهراني کومکونه چې د بهر ناراضي وسه ملګر ملتونو څخه باندې څلور میلیارډ الدولار وغوښتنې کړي و د مل، دې مقابل کې نړیوالو ډیر کم ا درښو ته څو په وړاندې کړی نو دا خپل ډېرې تشویش ورل زکه چې مثال د افغانستان ضرورت ډېر د ملګری ملتونو سیسالور میلیارډ ډالر نه وایي ډېر ساکا افغانستان افغانستان سرمستر شي تر څو یو ډېر یو کم اندازہ مرسته ورسره سوي ده مدته کومه کنه هم نړیوال دته لیواله نه دی چې زکه ګور د مرستي د عملی لحاظ نه چې خلکو تر سوال غواړي بيتي یو چوکات وجود ولري د سيو چوکات دي چې په اسانۍ سره هم ملګري ملتونو ادارې او هم حکومت مرسته وکول شي چې ترسو ضرورتمن خلکو ته د مرستې ورسيږي نو حکومت چې رسمي نه پیژندل شوی وي حکومت چې په سم ډول هغه کمونستټيوشن چې د کم ادارات چې دي هغه د نور او هغه سره په رسمي ډول تړل سوي نی نو دا په خپل عملی ډول د مرستو رسولو کاغه شي په تېټ موجوده کاغذ د عملی مرستو رسول موجوده د ټول مشكلات سره مخامخي هم دا رنګه دا وی چې مثال د تعلیم مخونې ولصولا مرمنې ته د ښار د کوله مخونې ورسره د په خپل مستقیم افغانستان په حسابو تاثیر لري نږدې غړوله موضوع دی چې یو بل سره ترلې دي او دوی غواړي چې نه وځي دا چې نړیوال داته متوجي کی بلکې طالبان هم داته متوجي کی چې تاسو له خوښ نه کار وخلې دغه کومه تاګلارې چې تاسو اختیار کړې دغه پالیسی بنښتاس مخترونه سي دا تاسو ته تا ډیره توانې ده خو بل خلکو ته هم توانې ده چېرته فرسکې د ټولې دنیا تاسو کومه کنه کې خو ته خوده یو حکومت په هیڅ معنی چې ځان یو حکومت کړني ته مسولې تخ مسؤولي خلکو خلکو ته ډوډۍ ورسې خلکو ته وظیفه پیدا پیدا کې خلکو ته تعلیم وکړي نو کې چیرته ځان حکومت ګرني خوده حکومت کوم مسؤلیتونه چي دي ته دانا دا که خوخه مخه بد خپل خلک وګبرونم متاثر منفی وي خلک هغه کوم مهوبيت چې د غو اساس ملاتړ تاسره شه د هر سبتا سره کمیګو بل اخره و تاسو ته خپل دومره لوی خندونه را راولایږي چې تاسوب ونسی کولای د دینوز په لنډ مهال کې به کده شي تاسو ته وځو ورسې خو حکومت مهال کې به تاسو د اساسه کب ډیر مشکل دي ډیر زیاته مننه کوم کومه کومه زه به تاسو ته کریټیکه مه مسلمان سپ تاسو هم ډیر خره خلاص باسه د امریکا د سول انسټیټ پتازار راپور کوي چې ویلي دي چې په دې وروسته یو کې اسلامي امارات یو لړ د اقدامات کوي چې دي, دي چې پر اطلنټیک کې به د دغه حیوانات یوالته زیان ورسوي فکر کوم دوی دا خبره په سم اناده بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله حامدا مسلیان اما بعد جناب مجنتاس استادو د جونډون تلویزیون د تاریخ درون ملما صفای صف او جناب الیقدر درن ملواله کوزی سے پوله ور دن کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ علیکم سلام د انسټیټ اویا دی امریکا د امریکانو مې انده غیده د ارغه حیواد چې عملته حاکمی په انسټیټ د کماحد کټولنه د د دماغی حیواد د گیټ دپار یالمی خبرو د سول انستټیوټ د د امریکا د سول انستټیوټ دا نه د ملي نړیوال ملي انستټیوټ دا د سولې لپاره نه د اسلامي ودونو د سول انستټیوټ دا نو د امریکا د سول انستټیوټ یعنی د امریکا د سولې لپاره کار کوي په امریکا کې عموما هغه خبري وز ډېری مطرح کیږي په میډیاو کې مخې ترازی چې دوی د خپل ولسنه د خپل عوامنه زنونه په خلاص کې زکه دوی دلته پاکستان کې د افغانستان, افغانستان راتک سره دوی اولس ورتوي چې تاسو دا غوښتل چې دا اته تکرار وایي مزه افغانستان ته یعنی زیاتو سیاسيونو په 2000 کال کې په 2000 کال کې دوی تنده وړاندې زونه وکړ چې مزه بس. کل چې دوی دلته راغلل دلته دوی قرباني ورکړه دلته دوی پوزیان وشل شو دي دلته دوی د پوزیانو ککړې پاتې شو دي امداص رقم دلته دوی میلیارډونو ډالر نقصان شوې ده همداسې د امارات اسلامی سره څومره وسایل निजामی چې د ټول امریکایانو دي نو د دې وسایلو قیمت د کدوې په امریکا کې مصرف کړه او نن هغه د غربت نه چې دوی الته خلک زونونه واجنی هغه مشکلاتونه هغه د خپګانونو نه هغه د ظلمونو چې په افغانستان کې دوی کړيدي نن الته په ځان چې د زنتل دي زن وژنه کوي د کدوې وجدان به ترين کزیدا نو هغه په ځان خپل وجدان نه پرګېد چې د آرامو کې نو دوی همشاده لپاره دریمې مشر ورستاس پک مشر ورسته وي غلمیا د سي خبروي ترڅو ولس په قرار کې اولس ته زم مدافيې همغه اعلانیا خبره کې د سول انسټیټیو دغه خبر ډېری بیا اساس دي او امریکا د سي ډېری خبري نورم کوي پرونی یو خبره بلم کوي او لیک یلی و چې د افغانستان ليري مونږ د خپل کنټرولون کې زواک زیاتو د پڅمانه ینه د مانا چې دوی غواړي چې بیرته په پا افغانستاني پوزی حکیمت ولري ځکه دوی کنټرول د څه لپاره کوي یدې کومه غټې دلته دی یدې کومه کارخانه او پابرګې دلته دی یدې کوم پوزي اړي دلته دی چې دوی کنټرول اون کوي پوزي اړي دلته یا څار دلته ځې ته وي څه دې لپاره ځې پسته ډیره پوری د دا ډالره پرونو خبرول کې د سول انسټیټوت ټکنور سازمانونه په امریکا کې چې شتون لري او څه څه فشار ده او oh, بالکل د خو ایمون غوتاسته بهتره معلومه ده په کورنۍ کې هم چې څوک غلطي وکړي غې دې لپاره مختلف پی باني پیدا کوي یعنی ډیر وخت داسې کېږي چې یو داسې کوي چې نه پیدا کی سر چې نه پیدا کی تر څو پکور کې ملما کی چې دغه غواخ په دفاع کې بس اوس دی ولوس غواخ دوی ته متوجه ده کپ فکر مې په مخ کې بوچکلا په امریکا کې انتخابات کې دل یبو د ګوندونو ترمن سیلی کې دل دوی په دې سیلی کې ولا چې د عراق او د افغانستان موضوع په کې مطرح کواله پیغام هر خبر لکه بوش یا ټرمپ یا دنه مخ کې براکوباما دې د کمپاین برنامه بمداوي چې ما په افغانستان کې د پرمختګو کو د پرمختګ د پرمختګ يې دې وسانۍ دولت وسانۍ جمهور وسانۍ پرېسې په پا افغانستان کې ناکامه شوې ده د دې د لپاره چې دالت انتخاباته نه کیږي نو د دې دولسي فشار سره مخ مخ کیږي د سياسي فشار سره مخ مخ کیږي خپل حکومت هم لاسو ور کوي او پټولونکي حکومت محبوبیت لرل او غوامه لاسو ور کوي نو دې مجبور او مقلب د چولست داس درو غوایي ترڅو خپل سیاسي پرمختګ ته د تل راخلاص شي باندې راځم نن کوم مسلمان صاحب ترګزګم تاسو باسته صاحب صاحب دې کار خلاص باسته د امریکا د سول انسټیټیوټ ویلي دي چې په 2000 د درويشستان میلادي کال کې اسلامي امارت چې په افغانستان کې سني سرپرست حکومت یو لړ اقدامات تر سره کړی دي چې دا په اړهون کې کې د افغانستان د اقتصاد لپاره یا هم په اوس وخت کې د لاند وخت لپاره لا د کوم کومه کو نه جدي ملګری مللونو غوښتنې بودیجک جوښتلې و د 58 ډیر کلن پورې کماله پکې راسي خبره په سمه نه بسم الله الرحمن الرحیم محترم ترست او محترم ګراند مل مسلم صاحب او الکوزی صاحب ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه او احترامات ورومې کوم سلام مونږ دغه څه مسایل تقریبا 2 کال کېږي چين 2 کاله تقریبا شل کال کې ونی سو <سلام> په امریکا کې د خپل ګټو په خاطر باندې یا د له کس څنګه چې مسلم صاحب ومول د خپل خلکو د پاره د ویتمنان په خاطر باندې یا د نړۍ والو ته خدورو په خاطر باندې دوی کله سیګارو کله یونیستیو کله نور پروګرامونه چې لري یوازې منفی او یوازې مثبت خبرې کوي تر څو پر د کم د افغانستان حکومت یا اوس د دوه کاله د امارات اسلامی تقریبا نزدېدې پورې شي د دوی کرونته باندې کوم منفی اغېزیو کې نلته وخی ملته وخی یا خلکو ته وخی یا خصوصا په دې خبرو کې چې دا سیاسي او خصوصا دوی سیاسي فشار راوړې په دوی باندې او د پیسې د سیاسي فشار دراوړل د لپاره محمد ادا چې په اقتصادي برخه کې دوی په نقطې دغه کې چې د افغانستان خلک د اقتصادي مشکلاتو سره ښخت کی ازما په ان باندې با و کچیر تر شو په خبره چې په دغه ملک منغو تاسو وسېګو امارات اسلامی سره تقریبا باسوناله ورو دوی سره ناسلرو سر په یو نیم کال کې دوی ووت باندې دل شي د وردولي خزنه په निजामي برخې کې او خصوصا د پولیسو او امنیتي خزنه دوی په افغانستان کې ټول تقریبا سیستم خپل بایومټریک را او د افغانستان په ګوډ ګوډ کې عملیتونه وشو او ډيري حڅې وشول چې په افغانستان داخله کې به جنگول را جوړ شي هغه مخه وولي وشو د ډيرو فساد يا دورو برخو کې مخه وولي وشوله نو په دې لي خزانه چې ورس پورس د امارات اسلامي حکومت قوی کېږي نو هغه بعضي با سونه په دې کې د اقتصادي برخه کې زتو استوي ما کومغو او غورو سیده په افغانستان سره کومه کونه شي دی ولې او ضرورت دی چې وی کې ا پڅو ځل مونږه د وزارت ماليه د ویان سرबास لرو د ميډيا کې يا د غوسر ملاقاتونو لرو چې په دغه کې دوی هیڅ لاسرسینه لري لکه دوی ورته اشاره کړې چې په بعض برخو کې ډیر مونږه ګورو پر اسنۍ کې ګور د امریکایانو يا کانګرس يا نور مخالفونو چې خپل وانزو کې سره یو دوی د خپل انتخاباته لپاره د خپل خلکو لپاره یو پبل باندي انتخابونه کې چې دي تسال شاید طالبان لاسرسینه ولري خو دوی د ډاډ ورکړه چې مونږه لاسرسینه لرو ځما په اکثره خبرې دی یو وانا سن 90% د فقر سره مخاله مونږ چې کوم سنجش کړه په افغانستان کې الحمدلله تقریبا کله سره فابریکی فاليد تجارت موږ تاسو ګورو روان دي زمینداری روانه ده هغه خلک چې په دولت کې مخکيني حکومت کې یو څو بیکاره شوي دي هغه کومکونه چې مخکرات الله زموږ اقتصادي بنیا په ولاړه و چې هغه اکثره جبونو تطلع جبونو مخلي وشي کله د اټویش میلیونه خبره کوي تازه د ملګرو ملتونو د خوري ادارې ویل دي چې پراتونکو کال کې به د دې واده نفوس یو پر دریمه برخه به با بشری مرستو ته سخت اړتیا ولري فکر کوم هغوی دا ارقام امر دوی خبري ګوري یو دوی د خپل بشري مرستې دوی د نړیوالو جمعکې او بیرورۍ افغانستان ته راوي نسي د شخصي د یو ملک د جبنه نزي نو بدې له هازباندی ال تک مخ مخکې مخ... د دفترونو موږ انتر مهاجرت د واخنه او به داغنه ورس د افغانستان د تیر حکومت د واخنه چې موږ زموږ تیر حکومت په برلين او په توکیو او په نورو ځایونو کې کانفرنسونه جوړول او د خپل د د کوماکونو د جلب په خاطر باندې د جلب په خاطر باندې بدی پروګرامونه جوړول نو دوی هم په همدې اساس د خبره کوي چې فقر دی او د پیسې را کوي کله چې د کوماکونو راضي پې باندې چې څومره موږ ریسرچ کړي مونټیوالې د امریکانا کومکرش افغانستان ته څومره کټکیږي د افغانستان کې به کوم ډونران او تو دي موسسات او چدی فته خپل <سؤال> مساریف او کاستون د 123 بانک ته ورځي دا ټول ته واچي زه فکر کوم چې مونږ څومره په دې باندې ریسرچ کړې 50 لسله مکمل د غ مسرف نه رسی کته وی چې یو نفر لپاره یو کورنۍ لپاره یو پکیج هغه شل زر افغاني دی <متحدث> و کله چالت تقسیميږي او رسيږي او هغه شخص کورنئ ترسيږي هغه تقریبا 300 تر رسيږي دا ټول مسالې دي دوی د خپل دفترو د چالو لپاره باندی ویاد خپل د فعالیت په خاطر باندی نړیواله تداوی افغانستان د فقر سره مخ دي زوم چې بیکاره دي خو که زوري سرچو کوم او ما په ان باندی زو داس فکر کوم چې د افغانستان د اکثره خلکو یو نفر په خارج کښته دي د ډیرو زیات کورنئ او هغه مسرسل د خپل کورونو سر قومه کوي تجارت په کیروان دي په ټاپه د وللار کار خاني په کې وللار رواني دي دوکانداري په کې روانه ده د خاني او زراعت په کې روان دي زمونږ صادرات په کې روان دي یعنی اغه نه چې مونږه په تیر حکومت کې یو میلیارډ صادرات نه لرل او مونږه په یو کال کې 2 میلیارډ ته صادرات رسو یعنی مونږه هسته هسته په خپل خپل ودرېږي دا د دي اوامل د چې افغانستان کې امن دي او افغانستان کې فساد نشته انټرډي را پورې هدف د جديد اقتصاد د ضعف په بحران کې لوګ لاس لري نه په جوړښت کې او زلدته ګوره مونږ چې کله ګوري زلده ویاله شو چې دوی داغه د سولې نستو د خبره کړي په پاکستان کې د چین او پاکستان او افغانستان دري ګونه یو ونده او په ځکه چې او ټول اکثره چې افغانستان مشران ورسره د اقتصادي برخې کې لګیندې چې د سیپ کې شاملیدل دي د وان بیلډ وان روډ خبره شویده نن چې زمونږ جناب وزیر صنعت او تجارت پر روسي کناسه او الته د تارستانو رسمي غختنه باندې په اسلامي او اقتصادي کانفرنس کې پروسه چې روسي كوسګډوني کړي دي او په تجارتي او خصوصا په صادراتي مسایلو باندې سره باس کی ترانزيتي مسایلو باس کی <تصفح> نو دوی چې کله مونږ دلته د خپل همسایه سره لزیکیګو او یو برنامه جوړ او یو خبر راو با چې د ودی اقتصادي مشکل سره مخ تش <تصفح> <تصفح> د بلیا ځبانه چې خر کوته ډار او تشويش وا چې خو زموږ ملت ته موږ دا خبره دومره نه دا ان شاء الله تعالی انا کوزای صاحب دوی تر ډیره په بحث کې ورته اشاره وشوله چې یو ډول د بحران مدیریت پلاس کې په افغانستان کې خپل د صافی صاحب هم په اقتصادي برخه کې ورته اشاره درلودله دلته کل چې د افغانستان اړیکه د سیمه هیوادونو سره په اقتصادي برخه کې یعنې په صادراتو او وارداتو کې جوړیږي مثبت راځي او هم دا رنګ په سیاسي برخه کې مسلم صاحب هم ورته اشاره درلودله فکر کوي وایي ول دوی د بحران مدیریت کې ګوري زما د دې فرقې او زه غواړم چې کیدې شمن په بهر کې او مونږه ځینې شین خبرو چې مثال په داخل کې څو کز مونږه وادوال د ویني خبر زمونږه غشننه چې مونږ کوو اکثره وخت مونږ د سی فکر کوو چې دا تور دی او دا سپین دی او مسلمانیم دا کافر دی اداب یعنی زمونږ غرد یو ډول اکسل عملي دغه کوم راپور چرانې کړي د دی ډیر ارقام وړاندې کړي لکه مثال خبرې د طالبانو یو مثبت اړخم او که مثال دغه کم ماليه چراتولي د پخواني حکومت نه ډیره ماليه راتولي ا سسټم ورته پخواني پاتې د خدو ډیره راتولي او خو په ینی حال کې دا وای چې مثال لکه د طالبان امیر المؤمنین او رئیس الوزرات دفترونو ته ډیره زیاته بودیجه و ده شوه دا خونه معلومه هغه لپاره کوم شفافیت پکې نشته چې دا د پیسې په شمرې پیږي بل بل د د سپیسټ خپل دا دوی دا وایي چې د یو هیواک چې د انجونې خنځې ته مرونه کارتونه پر خودل کیږي د دې اقېدي منځي بې ځایه افغانستان په د الحال کې په اقتصاد باندې کنه بي دا چې مثال مثال طالبان په دې ونټ باندې دل چې په خپل خلکو مشروعیت ترلاسه کی یو د یو حکومت جوړ کی چې اغا د خلکو لاته ورسره دي نظام څنګه والی معلومي اساس قانون جوړي یعنی په یويشتمه پیړې کې چې منګوسیګو د یو نظامي چې شوکاټي په شفافیت او په اкаўانټیبليټي په دغه شان بنری چې خپل پل ملل ته جواب کوي او سی دغه یو دغه لپاره بیا او مهاله د اقتصادي پالیسیو لري طالبان وایي مثال دوستان دلته نه چې ودی چې دوی کمی اقتصادي پالیسی لري چې مثال لا هیوا د دې بحران او بازي دا خوست دی حکومت کول دا وکی نظمه ثابت مګو ثابت د دې د دې ارقام راپور چورند کی د دې ارقام او تو وګورو په دې کې تاسو وګورئ ټول حق شینه وایي کم چې مثال منګای ویو کوم شي مثال ملاته وی د تعلیم موضوع دا کړي اقتصاد موضوع دا کړي امنیت موضوع دا نو دا راشي نه دی چې موږ تاسې بیت ورته د دې په ځای چې د ستي موږ یو ډول منفي اثر ملورته وخی ټول هر څه رد کو نه بي دي ودا فوګوري د تونه ګوري چې د خبر سوق کی د ته بیت وګوري چې د ستي ویل دي اې دې ک سمره حقیقت وجود لري نو په دې باندې مشکل نه هلي چې مون هر څه یو سوکوې اګه رات کوې شې دا ټول ناسمه خبرې دي په غر کې د دوی یو غټه لاس تراوړنه چې دا چې دغه سي دوی دغني حدونه زی خلواک دي د دوی حکومتونو میتراسي په حکومتونو کې راپور وړاندې کوي د حکومت پاليسي باندې تاثیر لري که چې مون هم یعنی اسلام خدي دی دیش پوره اجازه ورکې اسلام کې شفافیت او کار اهل کار تاسو فارول او یو الله تعالی انسانن از ذات پیدا کړی چې د خپل فکر ایظهار وکړي په نیوکه او کې مونږ په هغه کې ګورو ستیرت کې ګورو په د خلفای راشدون په ژوند کې ګوري چې مخامخ نیوکه شوی دی ګریوانا نیول شوی دی یو ميرمن پورتہ کې گی ترات کې نو دغه یو حالت په وجود نه لري نو هدف دا شه ځکه چې تر مونږ واړو چې دغه بحران مونږ اوږو منګ باید حق بینه ووسو منګ باید هر څه رد نکوه هر څه س... هر څه چې منسي دغه په نظر ونه ګور دوستان عجیب خبره کوي د افغانستان کم اقتصادي افغانستان کم زواګ دغه کم څه شپایتي امریکایي شینې پارٹی دی دا ټول د پوازې کم نه هغه شپایتي تجهیزات شپایتي دغه امریکایي سیستم بنه ولړلی دا ټول امریکایي ټیکنالوژي بنه ولړلی توکه د امریکا هغه اغس... چې صادقمنو ته ور سره جنگ کړي دا نو دا سیستم تاسو غن د دې سیستم نه ته پوره ګټه نه نه شي خپل دا چې وس مثال دا اصل هیڅ زړیږي یا مثال خرابيږي یا دله لپاره مرمي او تجهیزات تازه فکاريږي دا ته چا نه خپل په کوم پیسې وخلې دغه وس د افغانستان په فضا اوی هریم چې د امریکایي درون اغه په اوربني ګرځي مونږ د دې څخه وله شو آیا مونږ کولای شو د خپل هوی هریم د دفاع وکړو نیش وکولای موږ د خپل سرحداتو نه ایا د ټکنالوژي ګوره موږ په یوه شته مې پیړې کې اوسو موږ به د شاوخه دنیا ته وګورو چې دنیا سره کم امکانات ووجود لري دنیا کم ځای کې روانه ده او کچیر ته موږ د خپل کټو کې د صندوق کې اوسېګو دنه بهر فکر نه کوو دا زموږ پګټ نه ده ګوره د کله چې اسلام راځي د زر کلو پر مسلمانان ډیر مخ ته روان دي دغه کله چې استعمال راځي استعمال راځي مسلمانان فکر مشات غوړي چې مسلمانان یې واځي اغه دین کې اغه شین رانیسي چې عبادت دي اصلي علما اصلي علما ذکر د غشنو تشاکه کنا تاسو وګوري د غنج مو تاسو په کمپیوټر په ذریعے سره بل سره د انټرنیټ په غګيغو دا ک الجبر نه وای لاګوریتم نه وای دا شین بسن وجود نه درو تاریخ وجود نه درو راکټ به وجود نه درو انټرنیټ به وجود نه درو دا ما... شینر ټول موسمانات درست... مو کشف کړی بلې بالي... هغه من... خالي... من... لای الا من... کوزایلل تا تر ډیره پوری په باس کې ورته اشاره غوش ولای چې د دغه انسټیټیوټ تر کومه چي ده د امریکا تر تاثیر لاندې ده, ده. هغه راپورونه پر خبري چې د امریکا د اوسنی حکومت په ګټه باندې ویبا ویبا خو دغه راپور کې چې کوم شینې لیکلي د انجنوز ذکر موضوع لیکړې د ویربن او د کار موضوع لیکړې دا خبره حق ده کنه حق ده دا خبره اما دا تر د پری اسلامي امارات داخلي د افغانستان داخلي موضوع د دنیا باید کار پکې ولري ندي کوم سازمان انسټیټو د چي اجرائي اقدام وکړي فکر کوي حق ده ګوري مونږ او تاسو د دې یو نړي کې اوسېګو چې وسورتنه د دنیا نړيوال کله وي کچیرته وزای کی د بشر حقوق نقفي کی کچیرته وزای کی همداغه کله صفای سر بخنه سره لکه زای اشاره وشه ولچ همداغه کله دا مثلا د یو کله راجکسو د بل کلی باندې حمله کوي او ظلم یې پر کړی دا او سته هم همدا ظلم روان کړی دا مثلا د افغانستان د خلک شته منی دوی وای چې کانګل د تر اوسه پورې هغه سپیشل مامرات پر تړاونا لري ګوري د افغانستان کومشتمنه چې دا د افغان ملت ده طالب ترسو پوری په افغانان باندې د حکومت <متحك> په توګه ترسو پوری د عامه تړنه ده ترلاسه کوي ترسو پوری د طالبانو حکومت حکومت جوړ کړي دا د یو اساسي قانون نه لري په دنیا یو مقدس او یو حوادره ته چالت دی د حکومت دا یو کې یو اساسي قانون ته چا اساسي قانون نه لري د غټور قوانين جو... چې ستا دي د بی معنی دي د اې سرځښ نه لري حقوقي لحاظ نه دایي سرځښ نه لري څه چې کوم هر وزارت چې ست پالیسی جوړي هغه به ستا دي اساسي قانون په چوکاټ کې جوړيږي نو دغه پالیسی اسن وجود تر اوسه نه لري یا که یانه ست سوز دا دا چې مونږ تاسو خپل سوزو ته فکر نکړو که چیرته مثال امریکا راځي په مونږ هغه کې ارغل کې روس په مونږ ارغل او یو انګريز په مونږ ارغل کړي وو خدایا خدا ما نه لري چې مون کمزور او کنه ولی مون نس تلای په با امریکا باندې رغل نسو تا ولی ولی امریکا <applause> مون نه په زرګونه ميله لګره پراته دغه وسم په مون غوړي تاثیر ولري ولی چې مون کمزور یو مون تعلیم او علم کې شاته فاتخه خلګي ترسو چې مون په علم او په با اغه باندې سمبالو نسو ترسو چې د خپل د خپل ځان مون د شي زواګ جوړونکو چې هم <applause> تایرونه لرو هم اتم ب مون لرو هم د هر لحظه د هر د خپل د د د ارضی تمامیت دفاع کولې سو د خپل ملیو دینیر زخنن دپا په خپلونه سو کولای دا په خياراتونه کې غوستو وای چې مثال هم دغه طالبان دنیا څخه د خيارات لمن غواړولې کانه در نو ته چې مثال دنیا ته ضرورت نه لري نو له خيارات ته غواړي خو ضرورت نه نه کوم صاحب له کوم صاحب د زده ژته ما نه کړ دا باس پر راتلواله کې زبیر ته تاسو درګرځيګم لا کوم صاحب مسلمان صاحب ترډیره پوره بې بحران تاسو مخکيو اشاره دلولل دا یو یو بحراني سیستم دوی جوړ کړی دا بحران مدیریت کوي فکر کومي تر کومه په دې بحران کې کامیاب پاتې شي وي اې تاسوอัลتام رازم وړوندې الکوزی څخه خبرو ته اشاره وکم مہرबानी د انسټیټیوټ د سولې پونوم چې په امریکا کې شټول لري او کوم اعلامیې خبره کوي د کومر کامې خبره کوي دی <laughs> پدې کې یو غوښتنه ده چې دوی لیکلي دي چې دغه کوم بشری مرستي چې د افغانستان سره کیږي باید ډېر شون تر 500% پورې کمال راشي <تصفح> او حال دا چې دوی لته یاده ونه کړی د ډیر کامونه مخ کې چې دوی 10 ګمونه امارات اسلامی حاکم اداري وچت کړی دي چې د ولسم پوغ واخ کړي <تصفح> نو کله چې امارات هم د ولسم په zarar غا مو چتوي اومدا رسوله ایسول انسټیټیوټ هم لنډیوالو د غوښتنې کوي چې تاسو د بشری مرستو پرزيد د بشر پرزيد یو ګام چټکې ترڅو بشری مرستې په کار کې شي نو تاسو څه فکر کوئ چې آیا دغه عادلانه دغه انسټیټیوټ چې دوی خپل د عدالت د امارت اسلامي د غکړنې چې دی یو لس حقوقي په ملکړې د ظلم غني او لکه دوی خپل هم د ظلم ته بیا د خلکو مرخه کوي چې تاسو د بشری مرستې افغانستان سره کمی کوي د کوم عدالت دا د کوم الهنده تقاضا در کوي چې یو خو خپل انتقاد کوي دی ولزن مدا피 وکیل غني چې زه دی بشړ وکیل مدا피 يم دی بشړ دی ستونزونه دفاع کوم لیکن بل خو خپل خلکو توای چې د غمرستي کمی کوي چې بشړ نورم دی بهرانسره مخمخشي دیو دویم خپل له کزه بشرا ورته وکړه چمداوز د تایید کړه چمداوز د افغانستان هوایی حریم د امریکا د اشغال لاندې ده د کوم اصول لمخیدو عزیز مون هوایی حریم اشغالوي د کوم نړیوالو اصول دی ولدي سول انسټیټیوټ دغه आवाज نه وچتوي ولدي سول انسټیټیوټ دا ورته نوایي چې ولې تاسو په پردي حرم باندې اشغال کوی د کوم وصول نړیوالو اصول البته اسلامي اصول نه کوم نړیوالو اصول په اساس دوی د افغانستان د ښاوري نووس دوی کنټرول کوي دا یځ زچا اور کړي دا ولدي سول انسټیټیوټ دغه هر کار نه خبروي ولدي خپل هوا ته دغه خبره نه کوي چې واور دلشي دویم دریما اشاره دا سي وای چې اساسي قانون د و چې نور به هر کیسه قوانين چې دي دا بیا اساس دي به بی معنا دي زه مونږ ته اساسي قانون تر ټولو لومړی اساسي قانون چې د قران ده هر قانون جوړیږي په افغانستان کې چې هرڅو کې جوړوي هغه به د قران د احاديث او د پک نه جوړي بله من الحمدلله اوس په ټول افغانستان کې قران حکیم ده حديث حکیم دي حنفي فقيه حکیم ده جناب الکوزی صاحب دي داسې جزئي موضوع یا داسې یو حقوقي موضوع خي چې پیغې موضوع کې امنګ ته کې صراحتن محضونه ونلري هغه قانون البته ضرورت ده الکوزی صاحب خبره زه ته ادامه چې هر ادارې د فاره د هر وزارت د فاره یو پالیسی په کاردا یو طرزالعمل په کاردا وځی کوي نو تاسو ډېر ضرورت ده دا ځکه داسې قوانین شته چې هغه په قران کې نشته لکه ترافیکی قوانین به جوړ شي به د امارت اسلامي جوړ کې د امارت اسلامي مسولیت ده البته دا داخلي موضوع ده تر اوسه پر هیڅ داسې مشکل نه درمه تاسو چې د قانون د دی نشټوالو دیواجنه په افغانستان کې هغه پاتې شوی اغه ستونزې ته نه جوړ شوې دا یو شایبم چې شرانه کې چې د دې په اساس دغه ستونزې جوړ شوې ده چې دلته د قانون نه کې نشته لیکن ضرورت قانون اشد ضرورت, ضرورت, ضرورت دا. دی ډوډۍ خولل نه مشت ضرورت ورته دی چای خولل نه مش حتی د آرام کول نه مشت ضرورت وي چې کوونې به دولت جوړ کی زکه دا د هر دولت مسولیت ده دریم څلورم د جنونو دی باندې دوه موجود ده په سیاسي لحاظ په 100 لحاظ به جناب صفای سباږيږي زپدې کې معلوماتونه لرو په سیاسي لحاظ په دولت باندې به هر تبا هغه کانرته او که خزه د حق دا چې تعلیمي او تحصیلي زمينه برابره وي دا کنن امارت اسلامي حکیم دا زما په امارت اسلامي دا حق ده چې ماتا زما کور والا وته زما بچانو ته بو دوی تعلیمي او تحصیلي زمينه برابره وي برا <تصفح> یعنی دا په دولت د هر شخص حق او شخص ده او هیڅ امارت اسلامي شخص نه پتا سو وانه ري چې د دې حق خلاف وي البته دوی چ مونږ یا ورول میډیا یا ورول د مشرانو سره مجلسو کې کی کینو یوه دوی وای چې مونږ دیتہ په کار باندې لګی یو البته یو سياسي لارم لري یو سياسي مشکل هم دا چې نړیوال کپورس کې 2000 نفر 3000 نفر 15000 نفر چې په افغانستان کې په اورس کې په اوسط ډول د سیګار د رپور په اساس په پا هر صد کې اتنه پر وجل کېدل په هر صد کې په افغانستان کې عطا غناند سیګار د رپوس په سر نه پوس پر وجل کېدل خو نړیوالې پروا نه درلودله لیکن یو ځرا نه به چکل دلته په خوشونت کې وځل شو ټول نړی دی مطباع تو سټکه به ګرځیدل ا دې لپاره چې نړیوال د امرت اسلامی سره تعامل وکي شاید د عمل تکرار شوی درست اما د بوهران خبره ارزم د بوهران خبرې لنده د بوهران مدریت دوی ذکر نشي کولا چې وسو ولس اګه شوې ده د مدریت په دوی په هغه وخت کې کړه وا کنه چې دلته دوی پاتې شوی وا کله چې د مرط په وجود کې دلته دوی, دوی و زکه دوی د افغانستان ته درتلو موده شل کاله نوې کی چې دوی د شل کالاتي روي او نو په شلو کلو کې دوی خپل مپاد لاس تر وړې دي دوی دلته ناکام شوي دي نو دغه ناکامۍ چې دمر لوی ناکامۍ چې دمر لوی مصرف شو دا دمر لوی براورط په شو دا تقریبا 50 کاله په دوی مپ... دوی فکرینو په دې فکر کړه دا او د تبه په هر وخت په هر کال کې زنګړی بده بجاور بدج کوله کده دی میډیا او سرټکېل ته ګرځیدل چې نن نټو داسې وکل نند امریکا داسې وکل نند امریکا ولسم شر داسې وکل نو دا ټوله د خلکو په زهانو کې دی د هر سوال ته به دوی بیل بیل جواب وایي دا په یو ورځ دی وای انستټیوت په یالمیا د دوی سیګارونو پر اړونو اساس دوی نشي مدیریت کوله البته دا وخت ضرورت لري دوی به دی وخت د هر پرته به د امریکا د هر ولز د هر وزل شوی بچته او پرته به دوی جواب ورکړي ډیر راځي ته مننه کوم مسلم صاحب صاحب سک لمرې دوه سوالالم لمرې نریوال بنستون او بهرنی هوادونه کوم امور ارقام چې د اقتصاد په برخه کې خبرې تر کومه په حق خطرونه باندې ولاړ دي لومړی پکتانہ دویمن پکتانہ د جنودو د مکتبونو تړل د کار د خودذکار ځنګیدل په افغانستان کې ایا وخت پر د افغانستان په اقتصاد باندې منفي اثر کړ؟ بالکل رازم استاد جوابونتم رازم تقریبا ټول دو... د الکوزی سېو استاد پختری دوه سره د غدې یو شدی اول د نن جونو مکتب تر رازم مکتبونو تر رازم د نن جونو مکتبونه چې دی د لا کسنګ ورور ویلې چې د ټولو ار مسلمانو هر افغان حق دی او په دای په حکومت باندې حق دی, دی. <تصفح> چوکات تړل کاغې اسلامي وي شروي حجابي جدا کیدل وي په هر رکمی هغه توبید نظام او سیستم جوړ شي چې هغه ز فکر کوم زه او په دې فکر باندې ما چې شاید اسلامي اماره د دې په ځای چې باندې کې ځکه مطلق نه دی ویل چې باندې بلکې <تصفح> امر ساني پوري <تصفح> او بعض وخت هم خبره موري د مشانو د دوی په خپل چې باید یو سیستم د لپاره جوړ شه خدا به زما په فکر ما قطي او باید داخل شي دوی ما خبر دا, دا چې نړیوال مونټدا باندې کې اغه د ملت سره کومه کې اغه د مونټ باندې نه نيسي چې تاسو ولې په دفترو کار نه کوي ووس مثال دفتر تبليع امارت اسلامي ورته اجازه ورکړتاست کورونا دفتر سره خپل غایم د غا برابر کی او کورونا د دو دوی دو سرکارو کی. کم دفتری کارونه چدي دغه سکه درش یو سیستم یو نظام د دو دوی دو لپاره جوړ خولې نړیوال خصوصا هغه د اقتصادي برخه کې چې بس کی نړی کول شي په امریکا باندې فشار راوړي چې مونږه کانګل پسیرا خوش کې چې افغانستان په څه حالت کې دی مونګه کوچې زمنګا تقریبا یواز د سکتور خصوصي درېنیم میلیارډ پیسې دوی څنګه گل کړل ته ساتل درېنیم میلیارډ مونږ تر خوښي کې چې په پروژو باندې په صنعتي برخه اقتصادي برخه کې د افغانستان کار وښلي خلک کارتي وښلي زمنګا کرنسي باید بیرته 1500 افغاني ته راشي او د دې نه استفاده کوي څنګه گل کړی زمنګا هغه مانوي فکرونه چبه د افغانستان په عباد شو هغه د دې سنه ټوله چار کړې وړلې پورې پاکه تلل د سوشل د پر پراتدي او هغه ته په 200 په مصرف ورکی ورته کلا خپل ژوند کې وخت خپل ځای کاه اسلامی او د افغانۍ او د دې وطن مسولیت لري هغه په امریکا او په لندن کې تیر کا دلته مسولیت لري چې وازی راشد زکه د افکرونو دی شل کاله دوی د نړۍواله ست ه باندې 12 کاله مکتب ویلې به لسان شول به داکټری او هغه سره ماستران شو کومز اس <سؤال> حته دوی ورا سند د ملت پیسې په مصرف شوېدات ټول لوان شو لاړه امریکا او اروپا نور ځزو د کښوندونه کوي راشه په دې ځکه چې د ملت د پارکین پرچو طالب <سؤال> راشتاس څو په اړه وایي یا یاوازې موږ ټول نشو کولی چې حکومت ته موږ توافقې راکە وځې په پرونو په کانفرنس کې ابله روز ما دا باس کړي چې په ټول پامریکای کې تاسو وګورئ امریکا حکومت خلکو ته کار نشور کړل ولی سکتور خصوصي دی چې دا داغه ته زمينه برابرۍ غواغه کارورقي او دا موږ ورسره منفقو چې نړیوال راضي چینایان راضي نور خلک راضي ولی موږ غ فکرونه نشټولول چې یو خف فکر یو متخصص په میدان کې او متخصص په صنعت کې یو متخصص په نورو په زراعت کې هغه کوله چې نور, نور ملک خالک سره پارټنرشپ شوراګ سرمایره او د سرمایه‌ګزاريو کې دای دو برخه دي په امنتی له ځ باندې خبره ال کوزي سوب کړه د تقریبا څلور مخ مملکتونو د د د ایصاف د پروتکل حکومت په پاکستان زمونږ د کننډ ټوړ سرحدونه په ټوپونو شتل زمونږ خلکو چغه وهاله مګر چا دغه مخ نه شونی وله نن خو د یو ټوپ راوار کدلته بغیر بعضی متنیکی مثالې راځي ټولو مسلو کې د دې زرمو زد کور نه شومتهلې زه خپل فابریکه ته نشم تل زه ما خام د چا عادت نشم تل زه جرارابات ته د چا مولي جوندي نشم تل وسل الحمدلله خپل موټر کې کینما یو کسرا سرناسي یا نوې را سرناسي چیرته زموږ ريور سرناسي حرکت کوله شم دا نن زمما مارکیټینګ منیجر چې واغه به مونږ پنځو یا به مزار ته لګ یا به مهارت ته لګ یا به کندار ته لګ یا به خوست ته لګ یا به جرارابات ته لګ چې خپل تولیدات لپاره مارکیټ وکوس هر ولایت ته لشي هر ځای ته لشي مارکیټینګ کوله شي دا ارې دا خبره دویمه خبر د دو صادراتو هم شله اوس زه یو خبر تاسو ته یوبلم مثال په 2000 اتم کالو زچین تتلیم د هانزور ما سفر لرډ شینګای ته او دوه کس راجیک شو یو امریکایو او یو هندی اصل امریکایو زما مخامخ کې ناشه مانه د افغانستان په ساته دومره پښتنې وکړلې چاغه د پښتنې وکړه چې پلانې ولایت کې سال دی والي څنګه د رشوت څنګه د قرضې سب څنګه د پلانې وزیر څنګه د په ډیر شوو تو په دې معاملاتو کې دومره معلومات چې ماته معلومات نو اخر ته ما پوښتنه وکړه اګور چې مونږ ټول عملیاتي د افغانان نقطه نقطه 3 رو چې څه حال ده پکې نو بیا ته ما پوښتنه وکړه مال یو خدو حکومت کار دی او د ملت د خلک سوی وای حکومت امریکایانو ته وای کچیرتا تاسو ټکس ورنکی خپل بچان جنگ تلته ونه لګی دا جنگ تاسو سر از دلت رازی یعنی اغه د خپل د خپل ملک د ساتلو د خپل ګټو ساتلو په خاطر راغلی او افغانستان ته عبد دسماله پار نه راغلی که زما له پار راغلی وزب زما هملک په دې شل کالو کې په دې میلیارډونو ډالر چا راغلن وزب په دې حالت کې نو وزب موږ د اقتصادي له حيزه زما په افغانستان کې بیکاره سړینو زما په سرکونو جوړو زما په مكتبونو جوړو زما خلک په افغانستان نه تښتیدل په هر برخې کې بدل کار نو همدا د چا ته بل بانه نشته د ملت او د خپل انتخاباتو په خاطر باندې هغه <تصفح> چېړنه چې ملت ته جواب ورکړه کوم مخ کې چې په دغه د جرګې خپل د وزیر دفاع غوښته واغنه په ختن کې او تاس په کوم ملت باندې راوتلې یو نه صافه او هغه ورته جواب ورکړه چې موږ په خیمانه یو موږ کار کړی مې باندې نو هغه د خپل دغه په خاطر باندې دا بسونه کوي ډیر زياته مانک کمر که څه سبسته تر ل و ماسه ویاتونه چې دی چاته باید ورکلسي په کوم ډول او په کوم لار باید حداقل عملی سي لومړی هغه مستمتب چې د هغه کور هغه ته اشاره کړی چې دوی ویلي چې باید کومه کومه دیش 65 کمستي هغه فورم خپل سي د دې په فان ملوست د انګلیسي کې هغه کې دات نه دی ویلي ورته دای ویلي چې د کوم ټګلارې طالبانو ترکړه د دې سره نړیوالو کومه کومه کم کړی دی او دغه کومه کونه کې د هيته راتلې د دي خل راتلونکو لپاره د 15 کس لپاره نورمره ول ویږي نو زاته د خبرې کړي دا نه د کړي چې دوی واړي چې دا به کم سي یو دا یو دا خبره دا بل بل دا د ګوري کچیر ته تاسو زمنګ دغه فکرې چې مثال ټول خلخ زمنګ د مخمانان دي دا ټول مثال د مونږ په خلاف دي مونږ د هر څه چې وی دا دروغ دي نو دا مونږ هیڅ کله حقیقت مشکل حل نه حل سکولای دا چې اوس غواړئ چې تاسو د تعلیم موضوعه موقتی موضوعي ادوي دواړو ملمنو دی ولې چې د موقتی موضوعه د تامرانی ماټد د 2 کال چې مشمان مکتب ته لرني چې شاید یې هم دیږي دغه په غربي نړۍ کې چې کله د خون... کورونا راغله نظر ته زره فو د لاري انلاین خوانځي فزیکړي طالبان مطلق د 2 کال ته کورشول چې ستند انجن د مکتب دروازه نه دلیدلې دغه لپاره سي د پونسنو دروازې مورته وتهړلې دا خو الله د تعلیم او د علم د ذکر د علم فریضه او د خپل اسلام کې د ټول یو مهم او اصل شی ګڼل کی په خزونه لريو شی ویلې دي د سني دی ویلې چې په خزید تعلیم نه کوي نو دا خو حکومت دا د حکیم نظام چې د حقوق, حقوق لوبات د بندگان نخسته ده تاسو ولې د خبر با بي ځګانې بلم موجوده ده چې کچیرته د بهر کې تاسو ویلي چې خلک بهر ته سلی دي او از پمخ خبرو کې صافي سابیا دونه او ولې شهر کوړه تقریبا بهر کې سټکم دوستان دي غو ورتاغر عليږي پیسې را علي لېږي تر څو پوري چې د د اقتصادي بحران سره مرسته کوي بیا په اخیره خبرو کې ویلي چې حالت تلي استي سوشل ته پر استي وخت ځکه نو دا خبرو کې یو ختم هغه موجود پټکر کې سره وي ګوري د خل زکت تخفی استفاده زکت تخفی په درون زکت تخفی چې التو ته فرصت نشته الت ته دېږي تاسو په خپل وګوري چې طالب په خپل د قدرت ټول انحصار کړي مطلق طالب شاهد ده د خبري به زنه کوم تاسو لاړ شئ ډاکټر فاروق اعظم نمیګري د ترانسپورټ او انرژي په وزارت کې دا مشاور مقرر شوی دا پامدی برخه کې تخصص ډاکټره لري مشاور یې سر مقرر کړای کم اجرایی صلاحیت نه لري تاسو لارښود تا دی ډاکټر سی فاروق اعظم خبري واوري چې اگر درته څنګه شنه نکې اگر درته متخصص ده په ټولو غته راز په خپلم غږی دلم هغه اغا... اگر خپل سره تکي چې دا وی ووګ نه نيسي بې د حکومت کده حالات د افغانستان د حالت نه راواسو په دغه رقم خبرې نه کیږي لکه د دوستان چې د دا خپل ځان غول وللی یا ای دوی هغه دید چې د دی دنیا نه د دنیا کمځه تر رسیدلې د ډیر کم هغه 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 چې دیدی دا هغه پوره نه رسیدلې مسایل وو چې وجې ده چې ډیر ستي خبرې کوي چرته سم را باندې یو ملک چې په خوده ریګي تبو غد محل پالیسی ورته جوړه ته د اقتصادي له حاضر په خپل ځان په نه حاکم نه په خپل ځان خود کفيده نووسي هغه ایست کله خلواکه کیدل نه دغه چې بهراني تاسو په تیر علیګي نوغه به تاسو فرمایي بلګو صاحب د پای خبريم چې وخت مدیر کم پاتیدا نو هدف دا شیدا چې ته طالبان غواړي چې د افغانستان دا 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 او د افغانانو د بحران د نوري نیتله فار اوزي به د څوک چې دا ټول ملت ته رجو کوي د کم افغانان چې دغه په هر کې دغه په دنه کوي دغه سیاسي ملي مهور ګونشو د چاته په دې د ځمن په نظرونو غوړې موږ ټول افغانان ټول مسلمانان ټول بدړه ټول مشورې ته واخلي لوی جګره ووړې د سيو د راتونکو حکومت څنګه والي معلوم کی اساس قانون جوړ کی ترسو پرې په شریک د سيو حکومت جوړ شي افغانان په خپل په خوده ریږي د بحرانمو وزو د راته مان کومه را کوزای صاحب مسلمان صاحب د هلار پڅکی ګوري هلارې توامرا سم هوید ود د کی وخت مو اخلم مہرबान ال کوزای صاحب افغانستان د امریکا او د اروپاس سره برابروي د نابرابريګي تاسو پر اس کې کچیر ته شلکله لپاره اروپا کې جنگ وشي د کوم دستورونه چې دوی لری د پاتشي زما فکر هو نه پاتې کیږي او د بیر ملګرو فکر هم دا ویني چې نه پاتې کیږي افغانستان کې تقریبا درې چلو ه چلور چر وک یعنی چلور لسيزه جنگ شوې ده د جنگي واځي د دوه لسيزه نه چې شلکله تقریبا نه دی خو جنگو تقریبا نو محکم جنگونو د امارات نه محکم جنگو د دولت خان نه د خو د زوی ارشاد پچا هي تر کودتا نه تر دی خو تر نن ورځې پوری په افغانستان کې جنگ ده نه چلوي کال وړانده تقریبا نه چلوي کال په افغانستان کې جنگ شوې ده نه چلوي کال په پاکستان کې تقریبا 160 کمي مزایری وشو جنگ امنو مزایری وشوي یذوي په 15 میلیارډ ډالر نښناتي کړی دي 15 میلیارډ ډالر موږ چا نقصان کړه تر اوسه پوری مووس الحمدلله ووسی مونږ هم په نړیوالو نه میلیارډه ډالر قرضداري مون نړیوالو مقرزداري سره د مور جنگ راځوي د دې ته چې افغانستان د نړیوالو سره زکه نابرابریږي په دې سیسټمونو کې چې دلته جنگو الته آبادی و دلته نړیوالو جنگ کړه د افغانانو نه دا کړه د خپل مپال د لپاره افغانان قربانی شوی دي نړیوالو قربانغه وب پاپ مپال د لپاره خو قربانی افغانان ور کړ د مپات دوی اخستل د جنگ د وسم جنگ دوی کوي ځکه د وسم د هوایی حرم چې دوی په قبضه کې اخستل د جنگ د لپاره اخستل ده یو ورزم موږ ته پیسې نه درغورځوي ورزم موږ ته مادن نه درغورځوي دوی وسم بمونو رغورځوي نو په بمونو سره وطن نه جوړيږي د وطن هو امریکایانو ځل کړو تاسو ماته وای موږ په وزرم کال کې امداغه امارات اسلامی حاکمو آیا دوی هلته حمله کړې وي دغه دوی څلونو ثابت کړ چې په دې کې تریبانو هیڅ قسم لاس نه لرلو ځکه دا دوی د پولیسونو کميوا دي دوه پوزينه کميوا چې دي دوه د ميداني هواي نه دي دوه ټياره دي دوه پيلوټ جګيږي په دوی کېږي چې د افغانستان سلاز ده او اماراتي سړي په هغه وخت کې ټيليفوني دسګام نه لایي چې سره تماس نیولای و په ټول افغانستان کې د امارات په تیرې دوره کې ټيليفوني دسګام موجوده نه و نو دوی یوه ځنګ خلک ورزلېږي سره څنګه دوی په تماس کیو یعنی دا خپل یغه دوه دیر جنگ شلګره مخ کې چې په امریکا کې کوم بریښ شو هغه د طالبانو هیڅ قسمه تلاونه لری دوی سېونه ورې دی رزو خپل موضوعات ده په کرونا په وخت کې دوی چې ډیجیټل سیستم برابرولو دوی سیستمونه لرل په شلګاله کې د مونږ کې چور کېدلو په تیر شلګاله کې چور کېدلو الته سیستم جوړیدو نو پارک ممداوه چې مونږ په کرونا کې مكتبونه باندې او دی کې ډیجیټل زده کړې وي ځکه مونږ کې دلته شلګاله چور شوی و نو دي چور پاساس دوهلته د چور چا کړهو همداغه تعلیم یافته خلکو کړو همداغه ډاکټرانو کړو همداغه پرويسران او همداغه انجنیران او همداغه وزیران صیبانو همداغه جنرالان صیبانو همداغه کومندانان صیبانو چې د چشل کله چوري کړهو دا په مليردو نو پیسې چرغلن نه چې دوی غلې کړي نن چې دوی خارج کې دیش وشرت ژوندۍ پته روي دا دې مظلوم ملت پیسې وي خو خلاره دا د وطن سره مینه ده چ زه زم دي وطن سره وکم مینه وکم زما انجینر يم وکي زما ډاکټر يم وکي زما مولاي يم وکي زما حکیمه اداره يم وکي تر څو پر چي د ولسمینه پیدا نشي د وطن مینه مونږ پرګونو کې پیدا نشي ماته د خپل ځانه دي وطن ګټه مقدمه نشي ماته د خپل شخصي ګټه نه د ولسم ګټه مقدمه نشي وطن کې رامي نه راځي وطن کې صلح نه راځي وطن کې صلح رامي د وطن د منیسټر ته لري ډې راځه ته مانکم صاحب صاحب څنګه کېدلای سي چې حدا قل پراتلونګي کې نړیوال سازمانونه بهرني هي وډونه هیڅ څنګه اقتصاد په برخه کې نیوکه نورونه کوي ګوره زر اعظم تاسو جواب در کوم خلل خبره تاسو معلومات در کوم چې کوم سم دا ووري د روسیا او د اوکران ډیر کم وخت کې جنگ وک جنگ شروع شو پک مګر ټول یورپي د اقتصادي مشكلات سره مخ یوازې د ایرو د ډالر په قیمت کې د ډالرونو هم راکمه شول. اني تاثیر دومره په د برخه کې چاغه اقتصادي او هغه پیشرفته او هغه د ټکنالوژي مون کوندي. اني دومره تاثیر وکړ. ترکیه پچکله چې د غراغ له طالبان حکومت راغی امارات اسلامي راغی تقریبا دریم شه مې شه ز ترکیه ته لاړم ما ډالر واخذ بدل ک په دیر لست ما ترکیي پیسو نن هغه په شل او په یوهشت ورسیدل. د ایران زتل له امه د امارات سره مې په اول وخت کې تقریبا 2.5 میلیونو باندې یو ډالرو سل ډالر ته تبدیلیدل دا تر دیر شته ورسې په 15 ډیر شته ورسېدل د پاکستان یو لک یو سره اتیار په یو ډالرو انتر درې سو پورې ورسېد ام دغه سیده یو روخ مد تر ویلی الی کوم منطقي لهسته وګور چې کله امارت اسلامي حکومت راغی ډالر یو سرو دیر شتاب ورسیده مغرب تر هسته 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 راغل برته د 50 شپږت یواتی که اوس شلګي ډیر وخت اقتصاد ستوي په دنیا کې د ماته یو ملک وخی چې هغه په خیراتونو په کومکونو جوړ شوي م ملت ته ضرورت چ خپل مټ را ونه غړي زه د خپل ژوند مثال ورکوم دوبره پلار پاته 500 کال کې زمو پلار شې شو واره را پیدا شو سر حمد الله زما فابریکه کې 200 کسان پورې خلک کار کوي زنانه هم کار کوي مردانه هم کار کوي مهنت میکړي زه کله زنانه هم چې دوی د وطن نه فرار کړي زو وطن نه ولی فرار کوي وو وزي بازار دی د دوبره ملت ته چې خلک ورکي روزي ورکي الله جل جلاله مهنت وکړي زه د بااستعداد تعلیم یافته خلکو ته د دې ملت پیسې در باندې مصرف شي او تد د وطن نه وزي صرف د 1500 یا د 2000 ډالر د پاره یا آرام ژوند لپاره یا دیموکراتيک ته ژوند ولري د د ملت او د خلکو سرخینات راشه پریچتا څوک پڅ په پیړه وای څوکستا قدر ونه کیتاه څوک په میدان وای کیږي نه درنه کی د هر سیاسي د هر تجار د هر چا د پرې کمیسون ټاکل چ تیارې تور شپ عزت سره پږي کی ولسي اورای ولی ورتڅک ولغوالي زماله پر د چینای نه ما په هر ځای کې دا ولې د چینای نه دروسی نه د نور ملکونه افغان سوداګر مهم د چ پیسې موندل ته پات کی او دلته خپل ګټیم پات کی او د پېشرف د پر کار کوي ګټه به جب کنا چې نور ملکونه دلته شي دا مو د اقتصادي لحاظه ان دا ډیر مهمه خبره دي ز ستاسو چې په نړۍ کې ولې څو وخت به حل کیږي ز تا ته وایم چې مون الله جل جلاله مون ته ماډن راکړي مون ته جغرافي موقع ترکړي مون ته داسې کړي چې مونږ آسیا مېنا او اسیا جنوبي دواره وصلول شو مون ته د 10 ژبوانان راکړي چې دي زنه حرکت کوي ریسک خالي ژوند په خطر اچي کشته کې غرکيږي و اور لانديږي په مرمهشتل کې وهلکيږي په ماوسولو کې چولکي خودسورو په دې پارزي اور پاته د دوی ذہن باندې دا کار شوه چې په افغانستان کې تر ډیر غريبي زوړ تمشتد د ملک مالکي تده د د معدن مالکي ته پدې فکر باندې موزه چې د پند سر په باندې 13000 تلاشه د هر چا زوچ تله دي هر امیش ورته پلار زنګوي چې بچي وړخ لاشي وصل 1000 ډالر راولېګه مور د مریضه 1000 دا ډالر راولېګه پرې د خبرې راشي دلته مټ راوون غاړو چې هر څو چه ډیر راکړي او په د باندې کار وکړو امان دې امان دې اقتصادي او بل زداوی ګوري تیر حکومت کاراک ده قرضې حکومت <متحن> او کډه ډاکټر شبغلي حکومت <متحن> مونږ <متحن> په اقتصادي برنامه باندې کار کړه مونږ <متحن> ورته مشوري ور کړې زنوی هم چې هیڅ ندي شوې چې څه سپر دی هغه یې اوسه لا سره وړي خو لا کډوي ځلان <متحن> کړي <متحن> چې زمونږه سیاست اقتصاد محور ده او مونږ په اقتصاد کار کوو او دوی هم د یو خبره کې چې زمونږ سره نوړه برنامه نشته باید د خلکو د پاره کار پیدا شې دا زموږ د پاره ډیره مهمه ده لکه اوس د ووبش مادي وزارت مالکی دوی د داخلي تولید د خاطر چې خلکو ته کار زمينه برابر شو او اقتصاد په خپل خوب ودرېږي د امتیازات دي صنعتکارانو او سرمایه‌گذاران دا ورکه ورک دا وړه خبر نه و اغه ټیکسونه پرته کول اغه مشکلات جاله ول شي فساد پېدې شي دوی مشکلات ختمي ترسو پر خلک په اسانه طریقې سرمایه‌ګزاري وکي او د خلکو د پاره د کار زمينه برابر کړي راځته معنا افغانستان د صنعتکارانو د ټولنې اتحادیې رئیس خغلای عبدالجبار <سؤال> صاحب صاحب همدارنګه حقوقي او سیاسي کارپوک هغه نه قاضي اسلام الله مسلم صاحب او همدارنګه د ملی محورګان د رهبری شوراغړی خغلای محمد محمود حنیف الکوزی صاحب یو و نارې مننه چې باسکم سره برخه واخللا کوم درزیه تمام وکه همدارنګه لاته ساوریدونکو له دې څخه یو نارې مننه کو چې تر دې دمه زموږ سره وي خو وخت